الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صدق الله العظيم اما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاه على المختار في القدم مولاي يصل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي اليه على ساق بلا قدم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله أصحابه أجمعين مؤمنان ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده موجزه بيان مشروق تهر جمعه کې مدام ویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه چشمر کړي چې دومره دي دومره دي اوله ماي کرام فرمایي چې بس چې چا څومره لیدلی دی ناغې لیکلي نور بشمار دي هر وخت معجزه صادر دې معجزه د پیغمبرانو علیهم السلام دا دلیل د رسالتي او اغسب السكن شي کوله دا تعلیم تربيت دا سړي شاګردانو ته يا پیغمبران عليهم السلام امتيان وتا يا بچو ته تعلیم ورکو دي شيخه معجزه بس پیغمبر پر خاست که بچي پیغمبر وبيا و خپل معجزه و خپل خدا دي تعلیم تربيت نكي دا عملیات خنکی یا باطل کفر سوتو یجادوگان سحر داخله کی دا نور وتمخی اې کوم نشنه نشنه کړتبون خې او دا نورو ته شاګردانو ته معجزه کې دا شی نشته دنه شاګردان ته خل شی نه بچو ته دادیو پیغمبر علی سلام سره خپل خاص معجزه وختل د پیغمبرانو دغه کارنه چې مونته معجزه وخه دی وځنه چې بچا مطالبه کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم به وفرمایل چې معجزه مغواله بس پیغمبرانه پس بابا پټو ستر ګزی او چر رسول الله صلی الله علیه و سلم به چې مغوارین او ایکی او حکمت دومو دا عزیر علیہ السلام ته او امت معجزه او اوهتا کان نه وخپیدا غرض کان نه وخروته اروحې بدون په کول چې ټول قوم باندې شو خلاص وو تاګي دیګې ولا جوړاکم بیم ونمنو ته بو بربات شو دا شانتي عيسى عليه السلام قوم معجزه وغوته بیم ونمنو ته بو بربات شو ابو جهل معجزې غختوي څو پیریشي دي چې ما بیان کړې تاسو وینم نو تبو برباع دي دا تبايد مو منال بدر کې د بادر په jihad کې صحابہ کرام 300 تر وسلم نشټ د شمار توري نشمار خپل خپل په زارنو د دېرو صحابه په کانو باندې ګرځیدل په کانو یې شتل کول سبوسرونه او چابه ساده نه دبلې جوړه ککانه کا په کې خو پدیبد د تورو د غشو د نېزو مقابله و پدې کوم به سرو سامانې دا دا, دا, دا دم کم دی تیار ام نه دی بس ورغلی دی ذلنات تیار دي وسایلونه تیار نه دي بلک لیکن رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابو ته وای راځه زيو ته هوچ دي زم کې ابو جهل مرداري دي دې دې کې به توباي دي دې کې بشي اویا زین یوته او هغه غلط سرداران د مکه مکرمه کافرانو ده اویا زین اوخل د موجزه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه چې صحابه وی چې مونږ ته کوم زین خولو او ما قصري په اغه زې مردار پروتو دا غیر یو لیش او یو ګتم اخوادې خوانو او مغلتب پروت الله حضور مبارک صلی الله علیه وسلم موجزه حُدَيْبِيهِ مقام باندي صحابو رسول الله صلى الله عليه وسلم و فرمايل الله رسول الله صلى الله عليه وسلم و وَإِذَا و اذا كويتشو اس و الصفاق رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلیږی بچت لرن وروړي او په وینه خو جو صحابي چې تصرف پانزده یو دو ګټو بوي بس هغه دو ګټو ب هغه په کوی کې ورواچول او خپل رشی مبارک یې پکې وروښت او صحابو ته وی وای زه او به استعمالوي سمر له خرچو هغه ټولو به استعمال کړي او بر اخوت کې دي او بر را, را روانه نه خلاص نه یو بل سفر کې رسول الله صلى الله عليه وسلم ته صحابه وي بنشته بیا فرمایلیو لکه په پیدا کړي او جام کې لګي او بروړي او رسول الله صلی الله علیه و سلم میراج وبس کے پخپل غجام کی لاس مبارک کے خود. او صحابہ براتل لو الہ کر غجام نخلاصیدہ د صحابو چ بو بس کل حدیث کرا غلی وی وی جام باندې ممچ خلکی خود ایمون بغتل چ دا رسول الله صلی الله علیه و سلم دا گوت مبارک چدی د دی دین چ نیرا روانه ټول لخر وبس مدام په معجزه ښکارا کوي یو صحابي رسول الله صلى الله عليه وسلم ته دعوت وکړي چې له اله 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 اروح اخې او الله کې خدا اروح اخې او خلا اډو کې به خلق ورزل کتا د ټوډه نص رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا ډوکی ټول لور شي هغه ډوکی رول مخته کې خدای اس مبارک په ورک اچيلي جوړ شو دغه سرمن په مراله چې څنګه ومقه شکل وز خپل چې لس روا دعوت مو شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سردار د دو جهان صلی الله علیه وسلم کوړه تقدمونه مبارکمراد د نکاح دعوت ته مشور اچلې مرخص دی یوه دې خراب او خطرناک او د خدای او د خدای د رسول صلی الله علیه وسلم دښمنان څه خبرونه دي يهودو ته رسول الله صلی الله علیه و سلم سوال جواب لګنو دی او ته وې جدل تراشه او موږ سره به وډه او مخره او خبره به موکو نو س ساده یا سشي د دیوال په خوا کې سوري ته واچوي دل تکین چې څنګه رسول الله صلی الله علیه و سلم کیناستو فوروند پاس ته ریته بیا ته پوسو کو ته یبرم چې سړی کې نول دی ولې د می چې نیپل ورکړو خدای عدالت چې زمون دي وطن کې کومه مشاره ته یادي دامه چې نی نیوې اغداسي د جرند دي دا غټ پلچی دی تقریبا دا څټ پل او یوستمو ته سړیم کې نول او تاسو ته وې چې څنګه دی کین نو دا د می چې د خپل په رول دی بس د ادار ته چوه دا الله دا معجزه دا کاربل سوکني شي کوي دا, دا پیغمبرانو عليه مسعود رسول الله صلى الله عليه وسلم موجزه یو ځل یو مناظره وسردي مکرر کړل دی يهودو چې کملوي لوې د خپل د مزب خلق علمان خو وتني شو دې څنګه کافرانه و خدای پاک دی علما او بني اسرائيل له پدغه اعتبار بو سره یو هغه وخت سره خو اخو کنه یو وخت کې چې دی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس بیا هغه سينو بیا خو کافرانش دی وی چې کیمنو نو یا با کومه پلوشنه مونږ به ټول ایمان نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورغې په زړه ناروست هغه ته وی ویلی و تاسو خو مناظر نه کوي تاسو ځان سره پټه چړې راوړئ ته مناظرې پنځه ته تاسو نه را د حق د لټولو پنځه ته تاسو نه را تاسو ورڅ لري دا حمله و قاتلانه دا معجزه و ده رسول الله صلی الله علیه و سلم ارزه کې دا ټوک هر چا سره نیپک سره کې خدای رو نې شنه بیا موسی علیه السلام اوسه کې راغی ځکه چې وې دا قارون رو نې په تاسو دربانې پیښ شي بیا بروانې پخکته په هر چا چې د غضب لیند کې خخه خطا ندرمه گذار ده درويشان را شمکه و انکار ده درويشه مؤمنانو جو شاهد وي مهاجر مکیم داد الله بركه اعلی او چسوکه مخالف شنو خانه بيات الله مؤمنانو ار وخت د الله نه یره پکاله او د خو خلکو متاله خو ډیره یره پکاله دا خوشال خان بابا چو د دې دې کاکاس ابراهیم الله علیه السلام یو دښمنیت یې رشه ده کاکاس عبدالرحمۃ اللہ علیہ او زوی ز یې ود دین شهید ا دې شهک لري خو شالخان خپل نه دی کړي د بچو اخو بیا غو کاکاس عبدالرحمۃ اللہ علیہ او بخه او پولیس ور پاسې له او دی یونیو او بچا د مغول دورو د مغول بادشاه ته پېشک نو دی حنواب لوی سالیو نو باندې خو بادشاهانو ته معلوم د شپې پرېماندو پی هغه شپه حوالات کې او سالي بادشاه ته پېشک بادشاه وروښک بڅاو ته یې ما اخنې وو وخت نو پریخ خو خبر چې سمعام له کتابونو تاریخونو دلیل کړم بلرز بیا رونی وو چې بیا یې په سپریمان لوغشت بیا پېشکوي معنی او ترغ وخت دا معاملې روانه و د دردي خوشال خان با بدر دي خوشائر وجد تسميه من تعصي بيانك دا ورنگزيب بادشاه د چې دې په پرخوده کنه دا ورنگزيب بادشاه او غاشر دي خوشال خان با بدر دي, دي, دي خوشائر مو په قدم په قدم کې پاړونښت چې مې دم کې زه خوللې اجدها تورې بلایم زه په بند د اورنګ نیم چې بخلاص شم زه بنکړې رحمکار زړیکا کائم د رح کاکسم ته مزلیک په باموي با دی بخوراک با نه کولنګ به تک زیار زه په بند د اورنګ نیم چې بخلاص شم زبانکړه رحمکار ځلې کاکه بیا راغ بیا ما فی وغفتا غی و تبیات دعا وکړه او خله نه ول او غفتا خدای پاکه مافیکه پاریخ لاسو دا وګورئ چې پولیس نه نشو خلاص د کاکاس په دعا خلاص د دې شیر وجه تسمیمې تاسو ته تا پایل کا مؤمنانو دا يهود مخکله داسې ظالمان دي او دشمنی د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره او د قران سره او د الله سره خدای پاک ویل چې تو علی ور کل دی و انی فضلتکم للعالمین خو سچ دین او غره دی در په هله میکه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم دی په ذهن کې سره له اوس څخه خیر نشته اوس په جهنم کې د ټولو نه لاندې طبقه کې يهوديان دي او چې څوک د دې اجنټان دي دی. اوبد دین املاند دي دی. ایته منافقین وای اګه اګه تل نه دی دلته مونږ کې دی دلینځو غانچلې دلته اګه که کارونه کوي چې هغه غت اړیت تر رسل د جنټانچ دی په نوم کلمه وای او په ځل کې دا دل دو غم و چې دا خود موجوده مسلمانان پریده د خدای د رسول سره د دشمنی دی له خو خلق وجه پیدا کړي دا پری ده حوزلمونه کای و صلاح خو په خپل ځای نه خو تاسو په سمج کې ناراضي او دا الله رسول سره چې دښمنۍ کوي الله سره دښمنۍ کوي قران سره دښمنۍ کوي ټول امر یې کوي هغه وخت چې سس کړي کم کم سازشونه کړي رسول الله صلی الله علیه و سلم یو زلي یو خذو يهودي و اي ول دعوتک داوته کوم سره ډوډو خورې داوته رسول الله صلی الله علیه وسلم قبول کړه خدای پاک به دا معجزه ښکارا کوله يهود ته به مخکارا کوله بار بار ښکارا شوه دي خدا يهوديان به هم نه مړي چې کله نولې راوغت وغوخه پخ کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا څنګه اوسه کله لاس کېونی و ازنانه تهواز ور کو وی دی کې زهره چولی وی ته چاو وی دین ولراته وی دا لاس کې چې مې د دین ولراته لو غوخه پټیو سره خبرې کړي دا معجزه و د رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس په سوک نشو او منان یو سفر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایله صحابو ته چې بنښت او بره پیدا کوي ایګر چا پیر او کتنه یو ځانانه په اوخه باندې سوره او مشکونه وسره تللی یو خابل هغه صحابه ولیدل او پسترالي مو مونږ له برکه او ته و چې زموږ قوم ټول تګیدو خو alternator واله وبکم زه یی چې مونږ مرولو د پرم ناروانه او لري روان یی بس مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې وبو به تاسو ری اوس په مخ کې مونږ دا غنه تاسو کو ته سویدا ته منتوبيه دي کړې او بوتاسره رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبياو فرمای دا مشک کلوک چې لوک کلوک تلګي او په کې داخل تلوخه کې تلګي او برا واچلو صحابه ټول استعمال کړو ټول صحابه سونه لوخي مشکونه اس او ته وي دا مشک اوس دوپاره وته واستادې مشکي سفر کراغي مشکونو کې سفر کراغي ورته وي سفر کراغي وي دي کې دا وبشله په دې لږه کم وستګ او په کې کم وي او صحابو مټولسک اچلا لخ په قوم ته خبر او داسي او سليم دا یو لږه نوراني چهره وا اور ډیر خشته او دا کمال دا کمال او سره خو دې خبر چې دا, دا سشي کمال و اس ار طول کمیټي دا خبر اوریدو دا قصه اوریدو اغه ټول وی ډیر ناشنا پهو لګیدا بیا لا غقوم خلک راغلی دی رسول الله صلی الله وسلم سره مليو شی بیا مسلمانان شي دا معجزه یی ټولی دا دا رسول الله صلی الله وسلم ټول مسلمانان او اخر دا وانا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله, وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين, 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 الراحمين لا سونا استعب أن ديقان لا منقرون جراغلي سونا ساغاني جاغشتي سونا ساقاني سوك الله د ټولو بیماره م جوړه د ټولو د قدمونه دا د ګناہوں د معافیت درجات بلنده سبب او ګرځي تخپل محبت تخپل معرفت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عشق او د محبت او د کامل اتباع د سنت سبب او ګرځي الله د ټولو د حاضرې قبول کړه د ټولو ناراضی ش څومره خلکو دعا د پروي ټولو جته نه پوره ګرځداران د خلد نخلاص دا ملتان ته جمع په دوا کېات کې چله خبر په جنت سره بدل کی بيمارانو ته جمع دوا کې بازي بيمارانو ته دعا ویلي زمونږ دي قصہ کې انام الله او بيمار چې وغدیر نه جوړه هغه ته دوا کې چله پاکول شفاء ورک نورونه بيمارانو چې دي الله پاکه ټول شفاء ورک د ما یار یو صالح ته دا پلا ور وفات شو دعا وته کړنه دوی مرز دې الله پاک ته وبخ ټول عجزان وبخې سمره خبرونه کې دي او تر سو ته مافينا شوې مسلمانان الله تعالی تمافيوك سمر چې ژوند دي دي تمافيوك زموږ د استعمال لپاره خصوصي دواک چې خدای پر غیبی مدد وکړي ډیر زیاته کمزوري دي چې الله پاک یې به مدد سره د استعماله مدد او فرمای زموږ طالبان او تشکیلات زې په ځې روان دي با جول په دوره دي او د کواتو د دا داري او دا غن مخک بیا دا کرک او د وزیرستانه و اف در رسیدلی او د سنمره لکی مرवत دا رسیدلی دعوت پس او د ذکرایانه او خرچی دا ارس کی لغریه ولا خلشن دن وتوی دلتزمون د دی وطن یو افغانستان چیندن اغه ما خلچ د کوارتن کې دا درین اغه تشپګو ګنټه مزل اغه لا خو کیم زمونږه لخ خلک راضی دلته کې هغه ته مدعوته او تشکیل لپاره طالبانتلي بیا ورپسې دې خدای سواتو د دې د دین امر دی, دی نو دوه کچه طالبان به خدای پاک ودا دعوت دا وال تشکیل وال ټول په خیر خلی سره خدای پاک واپس راولي او الله تبارک وتعالى به په مدد تو کې رسیدي کرے غا نه هتل طالبان دي په سیمه سره نه خرچې مول دي ځنه ملوي ګو مخکنه خرځي نو الله تبارک وتعالى به په مدد فرمای الله پته هم توکل کړي تخیی به مجد سره تمام اسباب برابر کی او دا استعمال اسلام د لوی طاقت سبب وګرځه د ملک د ټوله دنیا کې د اسلامي انقلاب سبب وګرځه مونږ هم سم ک او تمام عالم سم ک او تمام عالم د هدايت سبب الله پاک او ګرځه د دین د ټولو مرکزونو حفاظت او فرماي څوک چې ستاند دین کار کوي امداد نصره او فرماي الله د فلسطین د مجاهدینو مدد وکړي الله د فلسطین د مجاهدینو مدد وکړي الله در فلسطین د ټولو مسلمانانو مدد وکړي الله د يهود سازشونو تباه او برباد کړي د ټما مو کافرانو سازشونه کې کی يهودي کینسوارا دي او کين دوان دي څومره چي دي الله د ټولو سازشونو ناکام کې اسلام او مسلمان پورته کې د پاکستان په حفظه تو فرماي هندستان کې څومره مظلوم مسلمانان دي د ایندوانو د ظلمونو نه خدای پاک په پا امن کې نور ساتي او دغه ظالمان خدای پاک دا بدلی تل مسلمانانو واخلې او پر تماممو چرچونو کې او تمامو, تمامو بوتخانو کې نارو ده تکبير پورته کوي او د مسلمانانو یو اتفاق اتحاد نصیب کی صلی الله علی خیر الخلق محمد او اصحاب